نو یاره نو دا شو شوګران او دا پاس نه پېپر غلې دي او دلته په دیوال لګې سرویس کوي ماشاءالله ډېر خوندناک ځای دی ناران 57 کاغان 34 او دا د شوګران او ډیر اوچت ځای دی یار پر ناستی روڈ په غاړه یو دا مسافر ناست دی او دوه دغه مسافر دي لاندې خور دی ښه ژور هغه دی لوګندې اوبه پکې ښکاري دغه اوبه روانې سبسکرائب کی طرح پورے اللہ حافظ